السلام علیکم ګران میوالو او کتونکو ستاسو ډیر ډیر مننه ز غیر حاضر یم خو ان شاء الله یو څو شعرونه ستاسو ته ډالۍ کوم دا بیا پوره که خیر وې ان شاء الله بس خپل ځای کې او لګ لګ ته زمزم کېږم او رب د مرغانو شور ما شور ما خام او رب د مرغانو شور ما شور ما خام او سمې سمې زلمې کړي ټکور ما خام یا سمې سمې زلمې کړي ټکور ما خام یا ماز ګریا یا خپن شولو یا مازی گریا یار خپا شلو رابشی واپس او رابشی واپس کورتا پتور ما خام رابشی واپس کورتا پتور ما خام سبه سبه زرمی پیٹا کور ما خام او سبه سبه زرمی پیٹا کور پاسا اے زلمیا ملا دیو تڑا پاسا اے زلمیا ملا دیو تڑا نرازی پکو چرت دکور ما خام او نرازی پکو چرت دکور ما خام سوے سوے زلمی کلی تکور ما خام اورم د مارغانو شور ما شور ما خام سمې سمې زلمې کړي ټکور ما خام سمې سمې زلمې کړي ټکور ما خام ان شاء الله دا د پوره کې خیر وي ان شاء الله خو مخکې یو دا به وي یا سشمې دروټې کوټې ما کان غوا دی سشوی در اوٹی کبڑی مکان غوا دی او ما تستا یادی گی حر زمان غوا دی او ما تستا یادی گی حر زمان غوا دی پا مختلف مقامانی که جون تسو بلاد دی مونگا وزی پسی ولی دی لیکن وز خدای دی خیر کردی والا عرمیم باران گرد وارم خان غریب ملک آنان خیراتیان گرد وارم نو زهران یا مچی چا تا اون گزار کما دل تا گرز انسانان شیطانان گڑوڑ دعوتو نا پہر کور حرا اوچ رکی سوخ ریوڑی جی سوخ تکی او چرگان گڑوڑ نو بیروزگار اصرا یا اندہ کار خواب شو لگلی پا دیوالو نو پٹوان گڑوڑ نا مختلف انشاءاللہ چیزی پورا ڈیٹیل سے اندرس پچھ رازم کفی انشاءاللہ او مصدر اوسیقی